مشه ملګرو طاهر يم د 400 د فیج نه ملګرو اصل کې 500 کې ګڼ شمیر سره کر کروند کیږي پکې میوه کیږي خو نن مونږ تاسو راوستي الوچیلا اصل کې 400 کې زیات تر مشهور ګوڑا او سټابری دا خو نن مونږ هڅه کړې دا او د الوچی باغ ترغلی نو د هغې دغه نظاره دغه فیکینګ تاسو سره شریکو مونږ سره اوسې راځي چې د دې د طریقه کار څنګه دی نو راځي تاسو سره شریکو ډیر ډیر مننه نات نه سره خپل ټون دي ساز دي بس غوږ کې